له مودو نه مروره بس ته یې پرېږده زوروره خلک ځان ورباندې کونکي په یوه نیمه خبره ښه د مینې ډک سړی خو د مینې ناخبره زره فکر در کې نشته مسلمان یې که کافره ستا په غم کې عمر تېر شو بې تعلیمه بې هنره زه تا وګټله ښاد چې زما بیله بختوره زه غلطي خپله منمه ما غلطي وکړه جانانه زما هسې دغه حال و تا بیخي وکړه جانانه ما به ویلې په کلار چې تا تادي وکړه جانانه څومره لویه فیصله دي سمدستي وکړه جانانه اوس ته چېرته کې ورکه یې زما نه بې درکه یې زما د زړګي خانه یې زما د زړه ملکه جدایي زغملی نه شي بېرته راشه ونه ځکه ما دې نښې سنبال کړي دا پانزیب دا دې کونجه زه چې زو تېنه ریباره له دې ګډو له کنډه ککړه کوډه د رانغاړه د لیوال سره ښه کلکه مونږ نه پاتې ده ریباره ستا خواري زما نه ځکه چې سپوږمۍ ترې کډه وکړه مونږ په دې کلي کې څه کوو دا یو څو د عقله خلاصه د سړي نه راچاپېر شي هغه څرنګه متل دی وایي چې ډېر شي نو ګنډېر شي ځینې خلک په دنیا کې بس همدلته تېرو بیر شي د لیوال د سره څه کې د ملا د سره تیر شي کله کله نصیب خوار شي ازمری ګیدړ ته ګیر شي دا څو شعرونه دي چې دا یو تک سپین حقیقت نه دی نور څه دي په مونږ جبر مسلط نه دی نور څه دي او په ذاتي ټوپک خو جنگ تر صدو نشي دا ټوپک د شراکت نه دی نور څه دي او د ستا هرې ناروا ته روا وایم دا انسان ته عبادت نه دی نور څه دي مننه د ستا هرې ناروا ته روا وایم دا انسان ته عبادت نه دی نو څه دي او دا چې ګردو بیرغونو کې تقسیم شو پښتنو کې بغاوت نه دی نور څه دي او نو لیواله خوشحال خان که چېرته راغلو دغه سوال مو د عزت نه دی نور څه دي نور څه شعرونو ته راځمه چې هسې مو تیر کړو ژوندون د یو عذاب د پاسه هسې مو تیر کړو ژوندون د یو عذاب د پاسه امن مو ونموندو د انقلاب د پاسه یوې مور چغې کړلې قرآن یې سر ته کړلو ویراله یې زوی وجلی د دې کتاب د پاسه یوې مور چغې کړلې قرآن یې سر ته کړلو ویراله یې زوی وجلی د دې کتاب د پاسه سترګې مې پټې شولې مهرباني یوې مور چغې کړلې قرآن یې سر ته کړلو ویراله یې زوی وجلی د دې کتاب د پاسه سترګې مې پټې شولې او جانان مو ونه لیده حساب به نوره هم کېږي د دې حساب د پاسه حساب به نور هم کېږي د دې حساب د پاسه او انسان له امن غواړي د هر مذهب قایلان انسان له امن غواړي د هر مذهب قایلان هم د مندر په منځ کې هم د محراب د پاسه ډېره مننه او لیوال په خوب کې لاړم بیگا د خورو چمتا لیوال په خوب کې لاړم بیگا د خورو چمتا شاتو شو د بهیدل هم په شراب د پاسه ډېر مننه نظم له راځمه د پښتنو دشمنه د لیونو دشمنه د پښتنو دشمنه د لیونو دشمنه لږه خبره واوره د لوی وړو دشمنه کم چې د ستا یاران دي ګورې بیخي ماران دي کم چې د ستا یاران دي ګورې بیخي ماران دي دغه پشمار کسان دي د ستا چې غلامان دي د ستا ستا په دانه سریږي دا ډنګران دي د ستا ستا په دانه سریږي دا ډنګران دي د ستا زمونږ د کلي دي خو واړه یاران دي د ستا چې قدردان دي د ستا منافقان دي د ستا د الله شان هم مني نور خدایان هم مني د الله شان هم مني نور خدایان هم مني پیغمبران هم مني د رب قرآن هم مني حلال حرام هم مني د رب زندان هم مني تا ته دشمن هم وایي ستا ډالران هم مني تا ته دشمن هم وایي ستا ډالران هم مني منافقان د وطن دا غداران د وطن دا چې مونږ زور نه کوو دا چې مونږ شور نه کوو د جنګ ستړي یو مونږ ځکه جنګ نور نه کوو دا چې مونږ زور نه کوو دا چې مونږ شور نه کوو د جنګ ستړي یو مونږ ځکه جنګ نور نه کوو زه به دې سر مات کم زه به دې ښکر وباسم ستا د مزغو نه شبه زه سر وباسم مونږ به سرکار هم مني مونږ به اغیار هم مني مونږ پښتانه یو صاحب مونږ به ستا پلار هم مونږ به اغیار هم مني مونږ به سرکار هم مني مونږ پښتانه یو صاحب مونږ به ستا پلار هم مني څه شعرونو ته راځم بیا بل نظم ته راشي چې بیخي د ځمکې له دې سره ورک دی یو سړی ورک دی له نظره ورک دی ورته پیغور د غریبۍ شوی دی سړی په دغه یو خبره ورک دی ورته پیغور د غریبۍ شوی دی سړی په دغه یو خبره ورک دی هغه چینارونه داسې شاړ پراته دي هغه شپونکی له دغې غره ورک دی او چا چې په ځمکه باندې امن غوښتو
چا چې په ځمکه باندې په ځمکه باندې امن غوښتو خپل اسمان ته تللی بره ورکتی واه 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 اما مننه او لیوال د سر سړی د څه به وایو ها د ستا په عشق کې مو ته بره ورکتی واه لیوال صاحب ډېر ښه دی. واه واه نظم ته راځم چې فکر مه کوه وطنه زما ومنه وطنه واه واه فکر مه کوه وطنه زما ومنه وطنه نور غازیان به را پیدا شي نور جنګیان به را پیدا شي محمود خان به را پیدا شي عجب خان به را پیدا شي د منظور پښتون په شانتې نور کسان به را پیدا شي پښتانه به ټول یو ځای کې باچا خان به را پیدا شي واه واه فکر مه کوه وطنه زما ومنه وطنه بس شکلونه به یې بدل وي رنګونه به یې بدل وي پګړۍ به یې په سر وي لباسونه به یې بدل وي خبرې به یې هغه وي اوازونه به یې بدل وي واه واه خبرې به یې هغه وي او اوازونه به یې بدل وي اوسنۍ میندې به یې راوړي او طاقت به را پیدا شي سلطنت به را پیدا شي حقیقت به را پیدا شي دا به اور په خوله کې راوړي دا به زور په خوله کې راوړي ستاسو پیان به را پیدا شي فکر مه کوه وطنه زما ومنه وطنه نور بچي در کې ټوکېږي لیوني در کې ټوکېږي ځان بیخي در باندې وژني ځان مرګي در کې ټوکېږي ډېره مهرباني ځان بیخي در باندې وژني ځان مرګي در کې ټوکېږي د دې دور د حاکم نه د دې دور د ظالم نه ښه پوښتنه به تکېږي ښه غوښتنه به تکېږي ټول حساب به سره کېږي احتساب به سره کېږي د دې یو کاڼي بوټي سوال جواب به سره کېږي بیا به یاره له چا نه وي انقلاب به سره کېږي بس د دې عمر تمام دی صرف دغومره ناکام دی بس بیا به هغه شان سنگار وي بیا به هغه نوبهار وي پښتانه به یا رایوځی شي صرف دې ته انتظار دی صرف دې ته انتظار بس د دې عمر تمام دی صرف لږ غوندې ناکام دی بیا به هم هغه شان سنگار وي بیا به هم هغه نوبهار وي پښتانه به رایوځی شي صرف دې ته انتظار دی بیا وګوره لیواله وارثان به را پیدا شي بیا وګوره لیواله وارثان به را پیدا شي فکر مه کوه وطنه زما ومنه وطنه ډېر ښه دی لیوال صاحب واه واه